عزتمن خلق دي په مخ د ځمکه باندې د دوی دپاره مرغان دعاګانې کوي میان دعاګانې تاسو اشرف المخلوقات چې تاسو دپاره الله رب العالمین را لیږلي دي قدر احترام یې ولې نه کوئ یا په فریاد او په ژړا او په شعرونو په جړاګانو باندې څه زما د په رب باندې قسم چې کوم علما ستاسو په معاشره کې وي او قدر مو د دغې علما ونه کو دا علما به الله واخلي ستاسو نه خو هغه موقع چې الله رب العالمین تاسو ته درکړې وه د خدمت د علماو د عزت د علماو او تاسو ونک الله رب العالمین به ستاسو نه تپوس کړي دا خو موږ وایو چې العلماء ورثة الانبیاء علما د انبیا وارثان دي وارث څه ته وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث یې اخیستی د محمد رسول الله میراث څه شی دی قرآن او حدیث دی نو کوم سړی چې د محمد رسول الله وارث شي او د هغې عزت څوک نه کوي احترام یې نه کوي نو دا داسې شو چې د محمد رسول الله احترام نه کیږي بلکې د الله رب العالمین احترام نه کیږي مونږ ته دا علما ډېر سپک ښکاري ډېر کمزوري راته ښکاري ډېر نیچ راته ښکاري هغه ولې وجه دا ده چې دا علما بغیر د پیسو نه بغیر د لالچ نه مونږ ته دا خبره کوي چې الله دا وایي د الله رسول دا وایي الله دا وایي د الله رسول دا وایي الله قرآن کې دا فرمایلی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي که چېرته دې علماو حقا دا خبره تاسو ته نه وی کړی زما د په رب باندې قسم وي چې تاسو به په تورو تیارو کې پراته وئ سوچ وکړئ خپلې زندګۍ ته تاسو ماضي په څه کې تېره کړې ده کوم مشران چې دلته ناست دي د هغوی نه تپوس وکړئ چې ستاسو ماضي په کومو حالاتو کې تېره شوې ده دا دې په تاسو باندې پټه نه وي زه خپل مشران ځان ته ودروم هغې ته ګورم چې د هغوی حالات کوم څه تیر شوي دي کومه زندګي هغوی تېره کړې ده دې علماء سو په تاسو باندې لوبې نه دي کړي ستاسو مالونه نه دي اخیستي ستاسو د مړي بې عزتي نه ده کړې ستاسو د دین بې عزتي نه ده کړې تاسو ته دین چې کوم دی په بنده کمره کې نه دی پټ کړی صرف د خپلې خېټې دپاره د کله د مړي په څلوېښتۍ باندې کله په درېیمه باندې کله په کلیزه باندې کله په نکاح باندې کله په بل نوم کله په بل نوم تاسو نه پیسې دوی نه دي اخیستي ستاسو مالونه دوی نه دي اخیستي نن موقع ده د نعمت قدر چې کله ونشي الله رب العالمین هغه نعمت اخلي بیا په فریاد او په ژړا او په شعرونو په جړاګانو باندې سم نه کېږي نن چې کوم عالم ولاړ دی ناست دی چې دې سترګې پټې کړي بیا که ته دنیا په دې بله کې نو څه بېسم نه کېږي اکثر زموږ عوام د عوامونه د علماو قدر نه کوي دوی ځان له داسې یو مزاج جوړ کړی چې یاره بس یو موږ یو دا علما چې دي زمونږ د وجې نه دي دا ذهن کنسپټ دا نظریه دا ټوټل بدله کوي دا چینج کوي د دې به الله رب العالمین تپوس کوي ستاسو را د انبیا وارثان تاسو ته ولاړ دي دا ګپ نه دی دا چې دلته ولاړ دي او د الله او د الله د رسول خبرې کوي دا نه په قابلیت دي او نه په بل څه باندې دي نه د چا په سفارش باندې دي دا د الله رب العالمین په قبولیت باندې ده چې دا خلک الله قبول کړي دي عزتمن خلک دي په مخ د ځمکه باندې د دوی دپاره مرغان دعاګانې کوي میان دعاګانې کوي نو ولې تاسو اشرف المخلوقات چې تاسو دپاره الله رب العالمین را لیږلي دي قدر احترام یې ولې نه کوئ دا کمزوري موږ ټولو کې ده باید دا کمزوري موږ ځان نه وباسو بیا چې افسوس ارمان کوو نن موقع ده د علماو احترام وکئ په 15,000 روپۍ باندې والله کې اسم کېږي زه خپل ځان تاسو ته واخلم زما 10,000 روپۍ د موبایل نه کېږي مړه داسې بل عالم واخله د یو سړي 15 بچي د هغې خاندان وي د هغې ضروریات وي د هغې مړی ژوندی وي راشه درشه وي دعوت ته تګ وي دا خو تاسو ته هسې ګپ ښکاري والله که په دغې 10,000 روپو باندې ته بیا صبر شئ کولی نه شئ کولی دا هم درته نه وایم چې علماو ته پیسې ورکوئ احترام یې وکئ قدر یې وکئ والله چې بړون تندي باندې دوی سره میلاو شي د دوی زړونه غټېږي نو ولې مونږ داسې نه کوو احترام به کوو که نه به د زړه نه وعده ده وعده را سره وکړئ د تاکال والا د تاکال والا یو نوم دی د اهل حدیث دي زاړه اهل حدیث دي خپل اهل حدیث توب به ثابتوئ قدر د احترام د علماو به کوئ ډلهبازي خو به نه کوئ که نه چېرې دا زما ملا دی او هغه د بل ملا دی دا به ختم وي انشاءالله که نه ټول به راجمع کېږو د هر عالم قدر احترام به کوئ